Sì, assalamu alaikum. Wa alaikum salam, salam maisi. Akhiru se, akhiru se, sok da kam zena. Kandi gula khabarika. Kandi guli pa khaira, li kandi guli sangai shaye. Khay jori tasar, che khay. Da Allah karam de. Ye kandi guli sta sok ala umar de. ما بل رشي ما در تاويلي اغا جي اويلي در واغ در تاويل دي داغا شلو كالو بايي تا در شلو كالو يي داغا مرا عمر باني او مقصو تي اتي او نام لكل دي ناتي اتي او شا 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 او ستا دا جبا دا دي نورو خلقو نا بدل دا داولي يمو خوا دي بل كامي مو كتوازان كتوازان ستوي سلمان خيل كتوازان ہاں زدوم رپی نہ پوہے گم د خیرنو تازہ لا اختر لس سا غستی دی قندی گولی اے موږم یو جوړا کالیا پارا وړی دی ہاں یو می علی جوړ کالای دامیل امیل څنګه امیلو امیل پلاوان گو جوړ کالای دا نو دا نو ام جوړ کالای وا د لونګو امیل لی جوړ کړل او ها موږ یو ټول جوړ او یو می ټکرای جوړ کالای دا سرتالی ور جوړ وا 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 تا خو ځان له ډیری تیاریانی کړی دی قندی ګولی ها ها نو واده به دی کلی د خیره کوزده دی نه ده شویلا یا الله د قندی ګولی په خولی زکی کوج ده وکی آمین زما چې څوک خوخت یارانه یو کروڑ روپۍ ولور غواړي ما سره روپۍ کم زی دي ته ما ته وایا یو کروڑ روپۍ او تاسو دې دای وو غواړي خرڅ کوم نه نه کې او کنه هغه ولور کور ولا جوړ کا او دا ولا وکا ما سره دومره روپۍ کم زی زه خو لا کوښنه ما او کنه دا خبره ده ته وته مینه تو که چې چرته پزلې دره هم وب تو شي دعاګانې را ته کوي نه ښه ای بوګ دا ور رواج ته مګ رواج ته دی خلک و غونې سي سي کوم تا جل خوښته ښه څنګه رواج ده و جن کوي ورکو ها جن کوي چې ورکو بس ته یو لک روپۍ زنوي سي سي کوار ته جوړ کو دا کته راغلی بہرحال ہاں صحیح اختر لنور زان لساغ سیدی قندی گولی چپڑا کی دم راوڑی دی اوستا کالی سے رنگ دی خا خا ز اللہ دی خوشحال لرا ما تا ډیر ډیر دعا گانی کو شا ها وا تست کوی ست لا زور دی دی تم سلام نه و علیکم سلام خپل مور ته بز ډیر ډیر سلامونه میم شا د خدای پامان نگران اوردون کو دا قندی گول راغلی